ګران افغانانو سلامونه ومینه. ما شپه ورځ کار وکړی، زحمت مې ویستو او پیسې مې راټولې کړې په دغه بانک کې، په دغه کارت کې مې واچولې. د کارت نوم ده عزیز پولاد. خو که اوس یو څوک راسي او په زوره ما مجبوره کړي چې د دغه کارت نوم مثلا ناصب ځواک کېږدم، اتومات زما دغه ټولې پیسې زما څخه خلاصیږي او د آصف جان په نوم کېږي، ځکه د هغه نوم ورباندې کېښودل سو. عین شکل هغه خاوره چې په نوم د افغانستان ده، هغه ستا نیکونو ګټلې ده. د یونانیانو اسکندر مقدوني نه رانیسه تر یفتالیانو پورې، همدغسې عربانو پورې، همدغسې د چنګیزیانو نه م اخېستي، ترکانو نه م اخېستي، مغولو نه م اخېستي، روسانو نه م اخېستي، بالاخره د ناتو نه م خاوره ګټلې. ته لاړ شه تاریخ وګوره، غیر د پښتونه بل کم قام قرباني ورکړې ده لکه څنګه چې پښتنو ورکړې ده. یو کتاب نشته تاریخي کتابونه، خو دغه زمونږ خاوره باندې د پردو نومونه کېښودل سوي دي، د ایرانیانو نومونه کېښودل سوي دي، تاجکستانیانو نومونه کېښودل سوي دي، یعنې پښتو نومونه نه دي کېښودل سوي. اوس یو بهرنی وګړی راځي ګوري مثلا شهرنو، او دغه نوم وی پارسي ده، دا د پارسیوانانو ځای ده، پښتانه دلته مهاجر راغلي دي. خو دومره خارجي وګړی نه پوهېږي چې شپېته کاله مخکې د همدغه شهرنو نوم نازو انامینه وه. یا یو بله منطقه لرو په نوم د کارتینو، او دا خو د پارسیوانانو نوم ده، ولا دا د پارسیوانانو ځای ده. خو دومره نه پوهېږي چې 10 کاله مخکې د کارتینو نوم رحمان مینه وه، همدغسې ارزان قیمت نوم احمدشاه بابا مینه وه، همدغسې دا کارتې چې جوړې کړي، کارتې پروان، کارتې چار، کارتې سې، کارتې مامورین، دا اصلا مینې وې پخوا، مثلا خوشحال مینه، رحمان مینه، همدغسې ټولې مینې یادېدلې. کارتې مارتې هغه وخت نه وې. یو زما ستا په دغه 20 کاله عمر کې څومره تغیرات راغلي خبرې. داود خان چارهیي په مسعود چارهیي تبدیله کړه، وزیر اکبر خان تپه پر رباني تپه تبدیله کړه، همدغسې وروره ګله سردار محمد داود خان شفاخانه پر رباني په شفاخانه باندې تبدیله کړه، عربي پانتون په مارشال فهیم پانتون باندې تبدیل کړه که نه، په دانشګاه مارشال فهیم. او یو شی بل تاسو ته هم دغه د ستاسو نوکونو چې هر فرمان ورکړی ده، هر مکتوب یې لیکلی ده، او بالاخره هر یې کړنې کړي دي، هغه رسمي اسناد په پارسي نه ویسته دي. 100 کاله وروسته چې یو څوک داسې راسي داسې وګوري، او 100 کاله پخوا خو دا کار پارسیوانانو کړی، ګوره په پارسي باندې نوشته ده، وګوره. او صحیح ده دا پښتانه چټي نیغ کېږي، یعنې دا ډېره قوي صدمه رسوي. همدا اوس لاړ سي کندهار ته، نیمایي د کندهار د ځایونو او د ښارونو نومونه په پارسي باندې دي، لکه شمشیرغار 10,000 کاله لرغونتیا لري. شمشیرغار یعنې 10,000 کاله مخکې هلته اوسېدل، خو ولې ورباندې شمشیرغار ایښی ده؟ دا ورباندې دغه 18 کاله مخکې ښاغلي هغه کېښود، هغه سید مخدوم رحیم د اطلاعات فرهنګ هغه ورباندې کېښوده. یعنې که ویده اوسو موږ او تاسو به خپل مسو ته هېڅ میراث پرې نه دو. ډېر به م سر نه په درته وم، زه به خپلې منډې وکړم، تمرین به وکړم، تاسو دغه ویډیو وګورئ. مننه. سینه نه ده، دا بدبختي ده زما وسته چې د پښتنو په مجلس کې، هغه مجلس کې چې 100 نفره پښتانه ناست وي، یو دانه پارسیوان راځي، تاسو ټول یو دانه پارسیوان په خاطر ټول پارسي شروع کوئ. افسوس د ستاسو په حال، افسوس د ستاسو په حال. ګورئ د یوې لوحې په خاطر چې په پښتو ژبه باندې لیکل شوی و په جمهوریت کې کال 2013 کې مکمل پارلمان راودرېدی، مکمل سړکونه یې بند کړه په لاریونونو باندې. مسله وایي همدا ده چېرې پانتون دانشګاه، ولې دانشګاه نه ده لیکلې، ولې پانتون لیکلی؟ په یو ټکي ښه مې په یاد دي، زه په امنیتي وظیفه کې وم، صرف د یو ټکي په خاطر چې پانتون دانشګاه نه پانتون لیکلی و، دا راجګ شوي، ولې وایي دانشګاه نه لیکئ؟ سړکونه بند په لاریونونو، پارلمان بند، وزیران وروره ګوله اعتصاب یې کړی و، غټ مشکل یې را جوړ کړی و، بالاخره هغه لوحه یې بېرته په دانشګاه باندې تبدیله کړه. خو ته پښتون مکمل مضامین دی په پردۍ ژبه، په ایرانۍ ژبه، په تاجکستانۍ ژبه، خو ته راته ناست یې ولا وایي زه پښتون یم. برپده ما او تا باندې پښتون لعنت سي. خجالت لږ ذره وباسه. سړی سیمینار جوړوي، یونسکو ته ورځي، وایي په افغانستان کې 99% وګړي په پارسي ژبه خبرې کوي، هغه ملک د پارسیوانانو ده. هغه ورته وایي سند راوړه، وایي سند دا ده چې هزاره په پارسي غږېږي، پښتون په پارسي غږېږي، ازبک په پارسي غږېږي، او تاجک خو بیا د هغې نه پارسیوان ده. بل سند وایي دا ده چې د ټولو رسمي اداراتو اداري کارونه لکه مکتوب، پیشنهاد، واردة، صادرة،
گزارش قرارونه دا ټول موضوعات وروره وایي په فارسي باندې دي په پښتو باندې نه دي. درېیمه مسله وایي دا ده چې وروره ګوله د مکتب ټول هغه ښوونیز او تحصیلي سازمانونه لکه مکتب لکه پوهنتون لکه انستیتیوت لکه کورسونه دا ټول په فارسي ژبه باندې دي. خارجي ورزش ګوري دا خو رښتیا ده دا خو د پارسوانانو ملک ده او سلو ته ضعیفه کېږي وروره. داسې وخت به راسي ستا پښتو باندې به خلک ملنډ وي رشخان به در باندې وي اوس هم بعضې در باندې وایي وایي ما ضرورت نه لرم چې په پښتو ګپ وزنم. رښتیا وایي هغه ضرورت نه لري چې پښتو ژبه باندې وغږېږي. خو که ته پښتون اداري سیستم په پښتو واړی بیا دا سړی ضرورت پیدا کوي. خو که ته پښتون اقتصادي چارې په پښتو واړی بیا دا سړی مجبوره کېږي چې په پښتو باندې خبرې وکړي. خو که ته پښتون ښوونیز سیستم په پښتو واړی بیا دا سړی مجبوره کېږي چې پښتو یې زده کړي. خو که ته پښتون سرمایه ګزاري وکړي د تا تجاران علمي کتابونه په پښتو باندې ژباړه کړي بیا دا سړی مجبوره کېږي چې په پښتو باندې وغږېږي. اوس مجبوره نه ده رښتیا وایي اوس مجبوره نه ده اوس مجبوره دی چې په فارسي باندې ورته مکتوب ولیکي. مجبوره یې سیستم دی همداسې ده مجبوره دی چې ټول زده کړې دې په فارسي باندې کړي دي. هغه نه ده مجبوره هغه مجبوره که چې زده کړي. مکتبونو کې ټول مضامین کیمیا باید پښتو شي هندسه باید پښتو شي مثلثات باید پښتو شي تاریخ باید پښتو شي ټول مضمونونه قرآن کریم تفسیر باید پښتو شي د احادیثو ژباړې باید پښتو شي. بیا دا سړی څه کېږي مجبوره کېږي